د پلار لیکونه لور ته. لیکوال جواهر لال نهرو. ژباړن نسیم سلیمی. د ژبو ترمنځ روابط. موږ ولیدل چې آریایان په څه ډول په ډیرو هیوادو کې خپاره شول او خپله ژبه یې هر څه چې وه له ځانه سره هغه هیوادو ته یووړه، خو سختو اقلیمو او بیلابیلو شرایطو او حالاتو د آریایانو د بیلابیلو ډلو ترمنځ تفاوتونه رامنځته کړل. هر ډلې د نوو عادتو او رسمو رواجو په اخیستلو سره د ژوند پخوانیو لارو او طرزو ته تغییر ورکړ، ځکه چې په هغو وختو کې له یوه ځای څخه بل ځای ته تلل ډېر سخت و. نو هغو نسوی کولی چې هغه خلک چې په نورو هیوادو کې اوسېدل وویني. هره ډله له بلې ډلې څخه لیرې او جلا پرته وه. که د یوه وطن خلکو یو نوی شی زده کړی وي، هغه یې د بل وطن خلکو ته نښاوه. تغیرات پیش سول او تر یو څو پښتو یعنی نسلونو وروسته آریایي کورنۍ پر ډیرو برخو وویشل سول. شاید لا هیره سوې هم وي چې یو وخت دوی ټولو په یوې کورنۍ پورې اړه درلوده. د هغو یوه ژبه ډېرې ژبې سوې چې داسې معلومېده چې یو له بله ډېر فرق لري. که څه هم داسې ایسېده چې دغو ژبو یو له بله ډېر تفاوت درلودی، بیا یې هم ډېر مشترک لغاتونه، مشابهتونه او ورته والی سره درلودی. دغه اوس هم پس له زرهاو کلو څخه دغه مشترک لغاتونه په بېلابېلو ژبو کې پیدا کولی او ویلی سو. ته خبره یې چې په دغه ډول ډېر ورته یعنی مشابه لغاتونه په فرانسوي او انګلیسي ژبو کې پیدا کیږي. راځه چې دومره عادي او روزمره لغاتونه وګورو لکه پلار او مور وګورو. په هندي او سانسکریت کې پیتا او ماتا بلل کیږي، او په لاتیني کې پیتر او میتر، په یوناني ژبه پیتر او میتر ورته وایي، په جرمني ژبه فاتر چې فاتر تلفظ کیږي او موتر چې موتر تلفظ کیږي. په فرانسوي کې پی او میر بولی، او په نورو ژبو کې هم مشابه لغتونه لري. دا توري ډېر نږدې نه درمعلومیږي. دوی د یوې کورنۍ یا غړو ته ورته والی او مشابهت لري، لکه د اکا زامن. البته چې یوې ژبې به له بلې ژبې څخه ډېر لغتونه پور کړي وي. هندي له انګریزۍ څخه ډېر لغتونه اخیستي دي، او انګریزۍ همدغه شان له هندۍ څخه ډېر لغتونه اخیستي دي. خو د فادر پلار او مودر مور لغتونه نه سي اخیستل کېدی. دا نه سي کېدی چې دا د نوي لغتونه وي. البته په اولو وختو کې چې انسانانو یو له بله سره په خبرو کولو شروع وکړه، مور او پلار موجود ول، او د هغو لپاره به یې لغتونه هم خامخا پیدا کړي ول. ځکه نو موږ ویلی سو چې دا لغتونه له نورو ژبو څخه نه دي اخیستل سوي. دغه لغتونه به خامخا مشترک نیکګان ولري، او یا به په عیني کورنۍ پورې اړه ولري. او له دې څخه دا هم معلومیږي چې دغه خلکو به چې اوس یو له بل ډېرې لیرې او په بېلابېلو هیوادو کې اوسېږي او په جلا جلا ژبو خبرې کوي، خامخا په پخوا زمانو کې په یوې غټې کورنۍ پورې اړه درلوده. وبه وینئ چې د ژبو مطالعه ډېره په زړه پورې ده، او سړی ډېر شیان ځنې زده کولی سي. که د چا درې یا څلور ژبې زده وي، نو د نورو ژبو زده کړه هم ډېره سخته نه ده. دغه ډول لیدلی سي چې زموږ یوه زیاته برخه انسانان چې نن ورځ په بېلابېلو هیوادو کې یو له بل څخه ډېر لیرې اوسېږي، ډېره موده پخوا یو خلک ول. موږ د هغه وخت راهیسې ډېر تغییر کړی دی، او زموږ له ډلې څخه ډېرو خلکو خپله زړه خپلوي له یاده ایستلې ده. خلک په هر وطن کې دا ری وهي، یعنی فکر کوي چې دوی تر هر چا ښه او تر هر چا هوښیار دي.
دي. دا نور خلق بیا په هغه اندازه ښه نه دي. انګریزان فکر کوي چې هغوی او وطن یې تر هر چا ښه دی. فرانسویان په فرانسه او هر فرانسوي شی ډیر افتخار کوي. د جرمنیانو او ایټالویانو په فکر د دوی وطن سرحد او پای نه لري. او ډیر هندیان په دې فکر دي چې هندوستان په ډیرو خواو کې د دنیا یو ډیر ښه هیواد دی. دا فقط ځان ته لو ډبره ایښول دي. هر څوک غواړي چې خپل ځان او وطن تر نورو ښه وبولي، خو رښتیا خبره دا ده چې داسې څوک نشته چې یو څه ښه والی او یو څه بدوالی ونه لري. دغه رنګه داسې هیواد نشته چې په ځان کې ښې او بدې خواوې ونه لري. موږ ته لازمه ده چې هر چیرې چې ښې خواوې پیدا کړو، د ځان یې کړو او بدې خواوې لیرې وغورځوو. البته چې موږ باید خپل وطن هندوستان ته تر هر څه ډیره پاملرنه وکړو. له بده مرغه نن ورځ زموږ وطن په ډیر بد حالت کې دی. د خلکو ډیره برخه یې ډیر بدبخته او مسکینان دي. په ژوند کې هیڅ خوشحالۍ نه لري. موږ باید داسې لارې او چارې پیدا کړو چې د دوی خوشحالي ور زیاته کړو. موږ باید وګورو چې زموږ په کړو وړو او عاداتو کې کوم شیان ښه دي چې ویې ساتو او کوم شیان بد دي چې ویې غورځوو. که په نورو وطنو کې هم ښه شیان پیدا کړو، باید ارومرو یې ځینې زده کړو او عمل پرې وکړو. موږ د هندوستانیانو په صفت مجبوره یو چې په هندوستان کې ژوند وکړو او هندوستان ته کار وکړو، خو باید هیره نه کړو چې موږ د دنیا په لویه کورنۍ پورې اړه لرو او له خلکو سره یې چې ژوند په کې کوي ارتباط لرو. دغه خلک چې نور هیڅ نه وي، زموږ د اکاګانو لوڼې او زامن دي. دا به یو ډیر عالي کار وي چې د نړۍ ټول خلک په نس ماړه او خوشحاله وي، ځکه موږ باید کوشش وکړو چې د دې ټولې دنیا څخه داسې یو ځای جوړ کړو چې ټوله په خوشحالۍ ژوند وکړي.